السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. راغلي ورورا سروبي كي نا وقت ده تقريبا نه بجي كي دو والا دي اتنی میں نه بجے تقریبا دی ٹیم تم نه ده قتل دل تراغلی دیر اور سره چکم ده میان دی او ډیر زبردست میان ډیر مشهور میان والا ده او هر قسم والا غ ټول ور سره شتا او د دنوم چې تاسو دکان سنم درو ها شفیع الله مای پزی ډیر زبردست میان او ډیر مشهور ده ډیر وخت نه چکم ده نه ده کار کوي دلته نو مونږ بدنه معلومات کو ضرور څنګه السلام علیکم طبیعتونه خدي خیرت کاوی آرامي خیراله نو څنګه د سمره وخت نه د میانو کار کوي تاسو غیر مونږ په ډیر وخت نه دلته دا کار کوي د میانو کار دا ډیر په خانه دلته په دا غونډ لین کې اوله مې پزیم دا وروره خاص تاسو د مې پزی سنوم نه دا شفیع الله مې پزی د سروبي بازار شفیع الله مې پزی بالکل دے مراتم کئی د خلکو مراتم کئی د میلمنو خاطرم کئی دنه وسره د کیناستو زیم شتا چې خلق راشي او خوري او بل خبره چرګانم دا کوی کنه چرګانم خپل دا چورګوډي لالو خپل تازه یو کاټنی دا غنه کارو مونږه او خپل لالو تازه تازه راوړو شل دیش دانی ورځ لالو تازه پخو سعید سعید بس ډیر مننه ده چې خلک راځي نو د دوه لګ خیال ساته ځکه چې مسافر سترګو ولې نار وخت راځي مسافر چې بس د دوه خدمت کوي مننه خیر سم خدمت کوار وخت راځي حمید د میان په کې لګ داسې راول ټول چې وګوري ښه او بس د دې لګ د دې سړی چې ده مونږ ته معلوم ده مخکې مونږ راغلی ډیر زبردست میانې ده او په مینه باندې چې کوم ده نو دا کار کوي د میلمنو قدر کوي میان وګورا قسمه قسم دا ټول بکې اورا ولا می ده دا وګورا دا سه میان ټوټه کړي دا سه واړه میان ها یو بل خبرم ده چې دوسر اغه ځای کې بل دکان ده د دوسر ژوندۍ میان می ژوندۍ میان ور سره می دا سروبي بازار کله چې اول په سر راځي کنه خدل ته وګورا دلته وسره بالکل وبوغه ډن ده چې دې کې تازه میان بالکل پراته دا وګورا دل تمشتا دل تمشتا او دا وسره دنه د کې نه ستو زید نو بس ډیر مننه تاسو زمنګ ډیر قدر وکو ان شاء الله چې زمنګ سره ډیر خریټ مو لګو خم یا نیم راګل مونږ چکم کړل ډیر مزیدار دی ماشا الله تاسو ډیر مننه ډیر خدای په امان Thank you.